ایکسرسایز 2 کې به موږ نن کوېسچن نمبر 7 دا ستاسو لپاره ہوم ورک ده. زه تاسو ته لږ ایکسپلین کوم چې دا به څنګه کوئ. د سره وی ګورنمنت بلډ 386,655 houses for the homeless in 1 year. هوملس هغه خلکو ته وایي چې د چا چې کورونه نه بغیر د کورونو اوسېږي، لارو کوڅو کې، بازارونو کې، هغې ته هوملس وایي. نو وی حکومت داسې وکړه چې 3,86,665 کورونه یې جوړ کړو د دغه خلکو دپاره په یو کال کې. په دویم کال کې جوړ کړو 24,521 کورونه کم. په اول کال کې چې څومره جوړ کړي د هغې نه 24,521 کم کورونه جوړ کړو. نو اوس به تاسو ته وایي چې څه شی معلوم کړئ. how many houses did government build in the both years. په دواړه کلونو کې ګورنمنټ څومره وکړو. د دې لپاره به داسې راشي په اولي کال کې 3,86,655 کورونه جوړ کړو. نو په دویم کال کې زموږ سره د کم تعداد چې په دې اول کال جوړ کړو د دې نه 24,521 کم جوړ کړي. دا څومره چې کم جوړ شوي دي دا به منفي کړو. نو زموږ سره به په دویم کال چې څومره کورونه جوړ شوي دي هغه به معلوم شو. دا به د 3,86,655 نه د 24,521 کو منفي کو. نو هغه تعداد به د دویم کال کې چې څومره کورونه جوړ شوي دي د هغې تعداد به راوځي. دا ستاسو دپاره ہوم ورک شو. ما درته اسانه کړه، تاسو به وګورئ چې جواب څه راځي. دغه شان زموږ سره 8 نمبر سوال چې کوم دی 8 نمبر وایي د فاطمه has 954,888 in her bank account. فاطمه یوه جینۍ ده او د هغې سره په بینک اکاونټ کې څو روپۍ ورسه دي 9,54,888. if she withdraws ویډراوی راغستو ته که هغې د بینک نه د پیسې راویستلې څومره 1,35,600 from the bank to buy laptop. هغې د لیپټاپ د اخیستو دپاره د دغه خپلې بینک نه 1,35,600 روپۍ راویستې. how much money was left with her. نو اوس د هغې څخه به څومره روپۍ پاتې شوي. ټول اماونټ ورسره بینک کې څومره دی. ټوټل اماونټ ان بینک دا څونه دی دا 954,888 دا سره ټوټل دی. د لیپټاپ د اغستو دپاره دې څومره روپۍ ولګولې. د لیپټاپ اخیستو دپاره هغې څومره روپۍ ولګولې. هغې ولګولې 1,35,600 روپۍ. دا یې څه وکړه ولګولې. موږ د ټوټل نه څه وکړو منفي کړو. نو زموږ سره چې کومې پاتې شوي هغه به زموږ څه شي جواب شي. نو د 8 نه چې 0 منفي کې 8 به شي، د 8 نه چې 0 منفي کې بیا به 8 شي، د 8 نه چې 6 منفي کې دا به 2 شي، د 4 نه 5 نه منفي کېږي نو یو به له دې نه قرض والو. دا به څه شي 14 به شي، د 14 نه چې 5 منفي کې 9 به شي، د دې نه یوه دې خوا تلې وه دلته 4 پاتې شوی، د 4 نه چې 3 منفي کې څه به شي او د 9 نه چې 1 منفي کړو 8. د دې سره په بینک کې څومره روپۍ پاتې شي لیفت مني لیفت پاتې روپۍ به څونه شي 8,19,288 روپۍ به د دې سره اوس هم بینک کې